السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. علیشا 007 چی پا سعودی عرب کی کم بی شرمی را غست دا نزحاغ بی شرمی بارکی ناز اقبال پا چغ چغ باندی او جلل او دا سعودی عرب دا حکومت نه داسې سم مطالبه وکړه. نټول معلومات در سره زمونږ دی ویډیو کې هماهاو ګورئ کو تاسو زمونږ چینل کې نوی وی نو مهرباني وکړئ زمونږ د چینل مها در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره د ټلی بټن ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر در رسی. ملګرو د سعودی عرب په عظیمه خاوره باندې علیشا 007 چې کومه بې شرمي راغستې ده چې هلته یې مسافر د پیسو نه هم خلاص کړل او هلته کې ځان په شرمونو باندې وشرمولو. ملګرو دا زمونږ د مسلمانانو لپاره ډېر د شرم مقام دی ځکه چې دومره عظیمه خاوره باندې علیشا 007 لاړه چې هغه پاکستان کې هم په خاشیه ډانسونه کول او هلته اوس هم د په خاشیه ډانسونه کوي او ځان یې په شرمونو باندې وشرمولو. یو کې د پښتون نوم یې وشرمونو شرمولو او یو کې خپله مسلمانۍ هم تباه او برباده کړه. له پښتو چې کومه مشهوره سندرغاړه ده نازیه اقبال هغې د سعودي حکومت نه مطالبه کړې ده چې زر تر زر دې علیشا ګرفتار کړې شي او هغې ته دې سزا میلو شي ځکه چې دومره په عظیمه خاوره باندې علیشا ولې ډانسونه کوي ولې خپل ځان تباه کوي ولې ځان خپل آخرت تباه او برباد کوي. ملګرو دې نه مخکې د نازیه اقبال ته هم د سعودي باره کې اډر شو چې تاسو سعودي عرب ته راشئ او دلته کې تاسو شو کوئ. خو نازیه اقبال یوه مشهوره ډانسره ده یوه ښه پښتنه ډانسره ده او هغې خپل د مسلمانۍ حق ادا کو او هغې دا وویلې چې نه زه به هېڅکله هم د سعودي عرب په داسې عظیمه خاوره باندې نه سندرې وایم او نه به زه ډانسونه کومه. ملګرو دا ډېره د افسوس مقام دی. سعودي عرب حکومت دې زه ته زره په دغه باندې اکشن واخلي.